د محمد نبی او ګلبادی نایب یو بل ته پیغورونه په څه معنا. د کرکټ لوبغاړي اوس یو بل ته په ټویټونو کې کینې کربي. د 2019 زېږدیز کال نړیوال جم وړاندې اصغر افغان د لوبډل مشر څخه لرې کړل شو او پر ځای ګلبادی نایب لوبډل مشر وټاکل شو. د دې بې وخته پرېکړې په وړاندې اکثریت افغانانو منفي غبرګونونه وښودله او د کرکټ بورډ د غوروي کمیټې د مشر دولت احمدزي پرېکړه وغندله. اصغر افغان په مستقیم ډول هیڅ داسې دریځ ښکاره نه کړ چې ولس یې په یقیني ډول پر اویا پوه شي. خو سویلي افریقا ته د نه تګ او نړیوال جام کې د ګلبادی نایب نه ملاتړ او زید خلکو تر غوږو رسېدلی. بلخوا بیا محمد نبی او راشد خان په مستقیم ډول د ګلبادی نایب د لوبډل مشرۍ مخالفت په ټویټر سره وښود او د ولسمشر غنی ډاکټر عبدالله او حمدالله محب څخه یې د مداخلې غوښتنه وکړه. د راشد او نبی نظرونه هم یوازې په ټویټونو کې پاتې نه شو. په نړیوال جام کې لوبې هم کمرنګه وې. نړیوال جام پای ته ورسېد. افغانستان خپلې ټولې 9 لوبې وبایللې خو د لوبغاړو ترمنځ بې اتفاقي لا هم له منځه نه ولاړه. ګلبدین نایب د رسنیو سره په خبرو کې د ټولو لوبو د بایللو پړه پر تجربه کارو لوبغاړو واړوله چې د ده سره یې د لوبو پر مهال هیڅ مرسته نه کوله. تر ډیره نن درې وروسته ګلبدین نایب له یو ورځنیو رحمت شاه د ټیسټ کرکټ د لوبډل مشرۍ څخه لرې شو او پر ځای د کرکټ د ټولو برخو لپاره راشد خان لوبډل مشر وټاکه. لومړی لوبغاړی چې راشد خان ته یې د لوبډل مشرۍ مبارکي ورکړه ګلبدین نایب و. د ټویټ لارې د راشد ملاتړ کړی و. قسم یوازې څو لوبې لوبډل مشر و. همداسې راشد خان هم ترې مننه وکړه. د راشد خان د لوبډل مشرۍ په دویمه ورځ د راشد خان لوري د کرکټ اکاډمۍ پرانیستو مراسم کې اصغر افغان په لوړ آواز وویل چې وطن مور ده او اما د خپل مور سره خیانت نه دی کړی او د ده په خبره په نړیوال جنګ کې مې ټول لوبغاړي هڅولي تر څو ښه لوبه ترسره کړي. د کرکټ بورډ د ریاست څخه د عزیز الله فضلي تر ګوښه کېدو وروسته د کرکټ موضوع سړه شوه. نټورک کې دا نه هم بې اتفاقۍ خبرې وشوې. داسې ښکارېدله چې لوبغاړو یو بل سره زغملې او ټولو بدبینۍ له منځه وړي. د بنګله دېش سره ټیسټ لوبه کې محمد نبی د ټیسټ کرکټ ته استعفا وکړه او یو ځل بیا د پخوانیو سکرو ته پکای ووهه او داسې ښکارېده چې ګلبدین نایب یې لا هم یو څه په زړه کې پاتې وو. د محمد نبی د رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د نړیوال جام د لوبو د بایللو لامل ګلبدین نایب و ځکه د ده په وینا ګلبدین په لوبډل مشرۍ کې هیڅ تجربه نه درلوده. خو دا زیاته کړه چې اوس ډیر خوشحاله دی چې راشد لوبډل مشر شو او زه او اصغر ورسره مرسته کوو او هر کله یې ملاتړ کوو هم ځوانو لوبغاړو ته مکې ورکوو. تر دې مرکې وروسته ګلبدین نایب یوازې یوه جمله ورته لیکلي: ملګری، لومړی خپل ځان ته هم وګوره. خو چې دا جمله د نبی لوبډل مشرۍ ته اشاره وه چې په 2015 میلادي نړیوال جام کې یوازې سکاټلند ته ماتې ورکړه. او ګلبدین نایب د ټویټ مطلب د همدې د ډلبازیو ملاتړ اصغر دفاع او د راشد ملګرتیا وه. کله پښتنه پیدا کیږي چې د کرکټ بورډ د انضباط کمیټې وځ د دې لپاره چې پر بې وستۍ لوبغاړو قانون پلی کړي او خپل زور ورته وښيي. که چیرې داسې نه وي نو ولې اصغر ته هیڅ جزا ونه اورول شوه؟ ولې نبی او راشد پر ټویټونو لا ارتقا وکړه او لا هم د نړیوال جام خبرې کیږي خو څېړل کیږي نه؟ اوس چې هر لوبغاړی د ملي لوبډلو سره یوځای کیږي فکر به یې دا وي چې د ګلبدین نایب ډله ته ورشي که د راشد، نبی او اصغر په ملاتړ خپل هدف ترلاسه کړي. رئیس نوی وټاکل شو، د غوروي کمیټه نوی شوه او لوبډل مشر هم نوی شو او په کار دا دی چې لوبغاړي د افغانستان لپاره ولوبي کې یووالی وکړي او یو ځل بیا له راتلونکو لوبو کې د 15 میلیونو افغانانو د احساساتو سره لوبې ونه کړي.